غنی بابا وی چې مرګ لویه نیکی و چې تا وکړه د انسان سره، مرګ ستا کور له یوړه الله ته وی گینی و بتل د ځان سره هم دلته به په پنجره کې چې کوم دی نو دې پنجره کې، او بیا دا پنجره د دنیا په پنجره کې دا به دلته بنده وه او د دې به اختتام نو دغه اختتام وی چې دا یو بلس دی، دا یو د الله تعالی له طرفه یو ډیر زیات غټ انعام دی. مرګ هغه نیک ټچ جانان کې خو د جانان سره، دا هغه جانان دې جانان سره نیټه یې خره چې د یو وخت به راشي او ملاوي به. مرګ هغه نیټه چې جانان کې خو د جانان سره، مرګ کې د ژوندون د در او مرګ پټه نکاح ده د مکان د لا مکان سره. دا اوس موږ په مکان کې قید یو، په زمانه کې قید یو، دا 2005 دی، غټ دی، 10 دی، 23 دی، 25 دی، 50 دی، دا زمانه ده. نو دې سره یو ځای داسې دی چې لا زمان دی او لا مکان دی، چې د هغې جغرافیه نه ده معلومه، د هغې سرحد نه دی معلوم، د هغې وخت نه دی معلوم چې دا سحر شو، دا غرمه شو، دا ماښام شو، شپه ورځ زما نظر دی، روم د نور او ماښام نشته. چې روم شي یو انسان د هغه دپاره د غرمې او د سحر او د ماښام د تیارې او د رڼا څه معنی نه وي، معنی یې نه وي دغې. نو دغسې وایي چې هر لیونۍ لار چېرته د نور شوله کې ډوب شو، ساس کې ډوب دریاب کې شو په تمه د ساحل، ساس کې ډوب د همدغه ساس کې دې واپس چې په دریاب کې ډوب شي ساحل ورته ملو شي، ځکه دې ته خپله بیا دغه سیز حصه شوه. نو یې مرګ کې د ژوندون د دریاب پټه کناره ده، مرګ مجبوره تن له د خپل حسن ننداره ده. زموږ د تن چې دی، زموږ د ځان چې دی، مرګ مجبوره ځان له یا تن له، مرګ مجبوره ځان له د خپل حسن ننداره ده. دا مجبور ځان دی، مجبور مجبور ولې دی؟ په دې یو جبر دی، د راتلو هم جبر دی، دې په دې کې د ده اختیار نشته او د تلو په ده باندې جبر دی. نو مرګ مجبوره ځان له د خپل حسن ننداره ده. بیا چې یو انسان نه دا روح کله وځي او وګوري، روح ځان ته وګوري، زموږ موږ ته خو دا وجود ډېر زیات په ګندونو په کثافتونو په ګناهونو کې لړلې پړلې ښکاري. دا خو دا چې کومه ده زمونږ د وجود دا کم لوښی دی، دا لوښی موږ ګنده کړی دی، روح پاک دی. چې دا روح بیا راوځي چې ښځه دومره حسین نو یې مرګ مجبوره ځان له د خپل حسن ننداره ده. مرګ دومره یو حسینه تجربه ده غني بابا وایي، چې دا به تا ته د دې مجبور ځان چې دا دلته پر راتلل هم د ده جبر دی او تلل یې هم جبر دی. نو دې چې کله دا روح د ده نه وځي، دا روح ځان ته وګوري، نو دی به وایي چې ښځه دومره زیات حسین وه، مرګ مجبوره ځان له د خپل حسن ننداره ده. او مرګ بس یو ګواه زما د ژوند ستا د جلال عجیبه خانه ده. مرګ زمونګه د دې ژوند گواهی شو ورته. مرګ مرګ نه ویني، د دې مرګ نه ویني، د ژوندون نه مرګ یې بچل نه ویني.